د تنکی ځوان اباسین د وشلو د غندنې او د هغه په اړه د عدالت غوښتنې په هدف په کابل کې د مدني ټولنې د همغږۍ مرکز اعتراضیا ناسته وکړه. د دغه بنسټ مسؤلینو له افغان حکومت وغوښتل چې د اباسین وژونکو ته دې سخته سزا ورکړل شي. د اباسین پلار حاجي عبدالغفور چې په دغه پروګرام کې برخه اخیستې وه رسنیو ته وویل: ما د اباسین د مجرمونو قاتلانو باید اعدام فلانی توګه وشي چې ټول خلک عبرت ونه واخلي. په ورته وخت کې د افغان حکومت اجرایي رئیس عبدالله عبدالله نن د وزیرانو شورا په غونډه کې ویل چې د اباسین د پیښې په تړاو کسان نیول شوي او هرو مرو به عدالت تامین شي. اباسین یک طفل معصوم که اختطاف شده بود به شهادت رسید که با خانوادهشان صحبت کردیم، اما در حالی که اردوش جنایت بود و عمل نابخشودنی است، اما قدر که قاتلین اینا دستگیر شدن و به پنجه قانون سپرده شدن و انشالله عدالت در موردشان تطبیق میشه. لادی وړاندې ولسمشر محمد اشرف غنی هم د اباسین لپلار سره په تلیفونی اړیکه کې ډاډ ورکړی و چې د اباسین قاتلینو ته به سزا ورکړل شي. سوارلس کلن اباسین زازه شاوخوا 15 میاشتې وړاندې د کابل د اتمی حوزې له کارتینو سیمې څخه د انسان تښتونکو لخوا برمته شو چې وروسته بیا په خورا بې رحمۍ سره ووژل شو.